الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا ونذرا إنما توعدون لواقع. سورہ مرسلات شروع کو. مرسلات لومبنی لفظ دے په دی صورت کې دا راواغسته شو دی صورت ته بطور نوم کې خوده شو او د قرآن په صورتونو کې به دی صورت ته خلق سورہ مرسلات وایي او دا مکی صورت ده او د دې اصل مدعا هغه اثبات د قیامت ده. انما توعدون لواقع دا موضوع د صورت ده او په دې باندې مختلف قسم ته تفصیل و قرآن ورکوي او دا به ثابتوي. او مخکې صورت کې د کفارو ته ترهیب اوږد ذکر شو او دلته به د هغې په عکس باندې راځي. دا په ګڼو خبرو باندې الله رب العزت دلته قسم خوړلی دی او دا قسم په دې خبره باندې چې قیامت او حساب کتاب یقینا واقع کیدونکی دی او دا را روان دی. والمرسلات عرفا قسم می دی په هغه بادونو باندې چې رالیږلې شوي دي عرفن فی در فی. د عرفن معنا فی در فی ده، یعنی یکی بعد دیگری او یکفو بعضهم بعضا، یو بل پسې را روان. او دا اشاره ده هغه بادونو د عذاب ته چې ډېر قومونه الله د دې باد او سیلۍ د وجې نه نیست و نابود کړي دي چې په دې ټولو قومونو کفارو کې زورور قوم عادیانو الله تعالی په دې باندې ختم کړی دی. نو دې نه مراد هغه بادونه د عذاب دي. د مولانا شبیر احمد عثمانی د عرفن ترجمه رالیږي الله تعالی هواګانې عرفن چې هغه خوشدلی پیدا کوي ورې سړي پړې کې خوشحالي راولي. نو دا عرف اصل کې هغې د خوشبویۍ نه اخیستی دی او دا هغې وجه چې حدیث کې راځي عرف الجنه، یعنی خوشبوی د جنت. دا ور څلوېښتو کالو په مزل باندې د سړي نه مخکې په سړي لګي پوهېږئ په دې باندې. خدا ترجمه عام مفسرین کوي ما چې تاسو ته وکړه. د عرفن معنا دا ده چې یکی بار دیګرې په یو بل پسې متتابع را رواني. ځکه چې په عادیانو باندې پوره هفته و ثمانیت ایام قرآن ویلی دی. دا مسلسل په هغې باندې چلېدلې وه او د دې مخ د ځمکې نه هټاو کړي وو او لوی لوی قرآن د هغې مثال د هغې غورځېدلو قجرو سره ورکړی دی چې د سټې نه وتي وي د هغې سره د هغې مثال قرآن کې ورکړی دی. فالعاصفات عصفا، پس د هغې نه قسم مې دي په هغه بادونو باندې، په هغه بادونو شدید او سختو باندې چې هغه عصفا سخت الوتونکي وي. معنا دا ده چې هغه کله راوالوځي نو دا ونې د سټې وباسي، دا آبادۍ ورانې کي او دا آثار د دې مخلوق بدل کی. نو فالعاصفات عصفا، پس د هغې نه قسم مې دي په هغه سختو بادونو الوزونکو باندې عصفا الوزول چې هر شی والوځئ او ختمې کی. والناشرات نشرا، پس د هغې نه قسم مې دي په هغه بادونو باندې چې خورئ وریځې لره په اسمان کې. او یو دویمه ترجمه دلته
د ناشرات لاندې دوام شوې ده چې قسم مې دی په هغه جماعتونو د فرشتو باندې چې خورۍ وریځو لره خوروله د پاره د تقسیم د رحمت د پروردگار چې باران دی نو یا بادونه هم خورئی او فرشتې هم خورئی فرشتې د بارانونو د بادونو په ذریعه باندې وریځې خورئی په دنیا کې فالفارقات فرقا پس د هغې نه قسم مې دي په هغه هواګانو باندې چې تقسیمول د مهربانۍ د الله په ذریعه د خورولو د وریځو باندې او دویمه ترجمه دا ده چې فرشتې شي فالفارقات فرقا قسم مې دي په هغه جماعتونو د فرشتو باندې چې جداوالی راولي جداوالی د حق او د باطل په منځ کې د حلال او د حرام په منځ کې د جایز او د ناجایز په منځ کې او فالملقیات ذکرا پس د هغې نه قسم مې دي په هغه جماعتونو د فرشتو باندې چې پیش کوي او وړاندې کوي او ورچوي ذکر لره یعنی وحی الهی لره انبیاء علیهم الصلاة والسلام ته او دا وحی څه دپاره ورچوي عذرا او نذرا عذرا معنا دا ده دپاره د عذر پیش کولو د جانبه د الله نه چې سبا له څوک دا ونه وایي چې ربه زه ځکه په غلطه روان وم چې ما تا زما د اصلاح دپاره څه کار نه و کړی نو الله وحی راولېږله پیغمبرانو ته یې ورکړله پیغمبرانو مسلسل بیان کړله محنتونه او کوششونه یې پرې وکړله او د هغې باوجود د یار پرې غوږ نه دی ایښی نو دی به د خدای په دربار کې څه عذر پیش کړي او نذرا یا دا وحی غورځوي پیغمبرانو ته نازلوي پیغمبرانو ته دپاره د یرې ورکولو نذرا معنا دپاره د انذار او د یرې ورکولو په دې پنځو څیزونو باندې الله قسم وخوړو چې دا پنځه واړه څیزونه ګواه دي په دې خبره چې انما توعدون لواقع خامخا هغه قیامت او هغه حساب کتاب چې تاسو سره وعده کیږي د جانب د پیغمبرانو نه لواقع دا خامخا واقع کیدونکی دی دا خیال مه کوئ چې قیامت به رانشي هلته به حساب کتاب نه وي هلته به کامیابي او ناکامي نه وي فاذا النجوم طمست دا تفصیل دی هغه ورځ چې واقع کیدونکې د قیامت د هغې تفصیل دا دی فا تفصیلیه ده فاذا النجوم طمست هغه وخت را یاد کوي چې کله به دا ستوري بېنوره شي د دې ستورو دا رڼا به ختمه شي واذا السماء فرجت او هغه وخت هم را یاد کوي چې اسمان به وشلیږي صدعت وبشلیږي او تاسو هلته وایي فکانت ابوابا وسیرت الجبال فکانت سرابا واذا الجبال نصفت هغه وخت هم یاد کوي چې دا غرونه به والوځولی شي دا غرونه به ریزي شي د شګو ډیرونه به شي او وا به لوځولی شي په دې هوا کې فکانت هباء منبثا واذا الرسل اقتت او هغه وخت چې پیغمبران راجمع کړی شي او پیغمبرانو ته وقت ورکړی شي دا د څه دپاره لأي یوم اجلت د کومې ورځې دپاره دا امور دا کارونه چې دا ټچ دي او ملاو دي د پیغمبرانو سره لأي یوم اجلت دا کارونه د څه دپاره رستو شوي د کومې ورځې دپاره رستو شوي دا کارونه چې د پیغمبرانو د هغې د امتونو په منځ کې فیصلې دي د الله او د الله د بندګانو په منځ کې ملاقات دی او حسابونه کتابونه دي دا کارونه د څه شي دپاره رستو شوي وو کس لیوم الفصل دا هغه ورځې د فیصلو ته چې په کومه ورځ به الله تعالی فیصله کوي
د قیامت په نومونو کې یو نوم یوم الفصل هم دی. او بیا د دې ورځې غټوالي ته اشاره کوي وما ادراک ما یوم الفصل، څه شي پوه کړی تا لره مخاطبه چې یوم الفصل څه شی دی، خبرې تی. ویل یومئذ للمکذبین، هلاکت دی په دې ورځ باندې د پاره دروغجنو. څوک هم چې دروغ وایي دې ورځ باندې هغه هلاک او تباه دی. او خاص کر چې د الله د خدای نه انکار کوي، د الله د وحدانیت نه انکار کوي، د الله د پیغمبر نه انکار کوي، د الله د کتاب او د قانون نه انکار کوي، دا خو خود تباه و برباد دي. الم نهلک الاولین، ولی نه دي هلاک کړي موږ ړومبنو لره، عاد او ثمود، قوم لوط او قوم ابراهیم او دا ټول قومونه تباه شوي قومونه رایات کوي، دا موږ نه دي هلاک کړي. ثم نتبعهم الاخرین، بیا ورپسې کړي دي موږ رستني، مخکنیم هلاک کړي دي او ورپسې دا نور هم هلاک کړي دي. کذالک نفعل بالمجرمین، دقسې کار کوو موږ د نافرمانو سره، چې شرط هم نافرمان راځي نو هغه سره به موږ هم دا کار کوو. دا لفظ ویل یومئذ للمکذبین په دې صورت کې لزل ذکر شوی دی. فتلک عشرة کامله، او د دې هر یو سره یو خبره الله تعالی ذکر کړې ده، او دا خبرې د کلکولو دپاره دا جمله الله تعالی لزل په دې صورت کې مکرر ذکر کړې ده. ویل یومئذ للمکذبین الم نخلقکم من ماء مهین، ولی نه دي پیدا کړي موږ تاسو له د هغه اوبو سپکو نه، یو څاڅکې اوبه دي او بې قدره او بې قیمته اوبه دي چې په جامو پرېوتې جامې دي پلیتوي او چې په بدن دي پرېوتې بدن دي پلیتوي. او د مانځه دپاره به دا جامې هم د دوی نه انځې او دا بدن به دې ته انځې، دونه پلیتې اوبه دي. دغه یو څاڅکي پلیتو اوبو نه دا موږ نه دي پیدا کړي چې دا نن بریتونه تاوی او زما نه م انکار کوي، زما د پیغمبر نه م انکار کوي، د حق او صداقت نه م انکار کوي، او ځان ته نه ګوري چې تا ول څه شی وي. من کان اوله منن و آخره منیت، هغه سړی به څه تکبر وکړي او څه به ورته ځان لوی ښکاره شي چې اول یو څاڅکی د پلیتو اوبو وي او آخري مرګي مرګ، دی به کوم ځای نه ځان ته اوبه شیندي او ځان ته به یو لویه بلا وایي. ویل یومئذ الم نهلک الاولین ثم نتبعهم الاخرین کذلک نفعل بالمجرمین. ویل یومئذ الم نخلقکم من ماء مهین، ولی نه پیدا کړی موږ د انسان لره دغه یو څاڅکي سپکو بې قدره اوبو نه، فجعلناه فی قرار مکین، چې پس ګرځولي دي موږ دغه یو څاڅکي اوبو لره په هغه ځای د قراري محفوظ کې چې هغه د مور رحم دی، دا د مور رحم ته موږ رسولي دي، هغه کې مولا قرار ورکړی دی او هغه محفوظ، اگر دې حفاظت کوي او هغه کې محفوظ پرتی څونه پورې د مور پر خېټه کې دی نشونما مومي الی قدر معلوم، یو زمانی معلومو پیر، یا شپږ میاشتې، اووه میاشتې، اته میاشتې، نهه میاشتې. فقدرنا، پس موږ اندازه لګولې ده، فنعم القادرون، څه بهترین اندازه لګونکي موږ، څنګه مولا مخ ساز کړی دی، څنګه مولا پوزه سازه کړې، څنګه مولا سترګې سازي کړي، څنګه مولا سر او لاسونه ساز کړي، څنګه مولا ګوتې او خپې سازي کړي دي. فنعم القادرون. ویل یومئذ للمکذبین الم نجعل الارض کفاتا احیاء وامواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات واسقيناكم ماء فراتا. ولی نه ده ګرځولې ځمکه موږ دې دپاره پوره، کفات په معنا د کافي باندې ده، نه ده ګرځولې دوی دپاره موږ ځمکه کافي، احیاء و امواتا، د ژوندو دپاره هم او د مړو دپاره هم. ژوندی به پرې شا باندې اوسیږي او بودوباش به کوي او ژوند به تېروي، او چې مړ شو دی پرې خېټه کې بېږدي. نو دې ځمکې دا ونه ویلې چې په ما باندې انسانان زیات شو زه نور نشم برداشت کولی، او نه یې دې ځمکې هغه خېټې د دې نه انکار وکړو چې ګندې زما دا خېټه ډکه شه نور راکې مه خښوئ.
وجعلنا فيها رواسي شامخات او ګرځولي منګه پر ځمکه کې کلک کلک غرونه. رواسی جمع د راسیتون دا کلک غر ته ویلې کېږي او شامخات دا لوړو ته ویلې کېږي. هغه کلک لوړ غرونه. واسقیناکم ماء فراتا او سکولی دی منګه په تاسو باندې اوبه خوږو لره. فرات په معنا د خوږو اوبو باندې راځي. ویل یومئذ للمکذبین هلاکت ته په دې ورځ باندې د پاره د دروغجنو. الله رب العزت دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهې کی. انشاءالله انطلقوا الى ذل ذی ثلاث شعب نبا سبا سبق وایو. دعا وکړئ یا الله موږ د قرآن په اسرارو لطائف و ترجمو باریکو باندې پوهې کی. دې سره سره الله موږ لپاره باندې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. قرآنی نظام د شریعت نظام په تمام جهان خاص کر پاکستان کې راولي. څوک ولکار کوي کامیابی کې، څوک مخالفت کوي، هدایت ورته وکړي که بدقسمت یې تباهي کې. الله زموږ د ټولو په حالت باندې رحم وکړي. خاتمه زموږ د ټولو په ایمان کې. یا الله زموږ سونه مشران زنانه نارینه مشران کشران وفات شوي ټولو بخښي. څونه د مسلمانانو بیماران دي ټولو ته شفا کامل عاجله ورکړي. خدای په دنیا کې اسلام او مسلمان قوم غالب کې. کافران او کفر منافقان او منافقت الله مغلوب کې. یا الله زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي. جامعه تعلیم الاسلام مندنی آباده کې دې کې څومره کمی دی الله په هر لحاظ سره چې کمی دی د غیب د خزانو نه پوره کې. خپلو نیکانو صالحانو بندګان زړونه د آبادولو چلولو قرض خلاصولو ته راواړئ. هلکه ناظم تعلیم د دې مدرسې دپاره او د دې استادانو تنخواګانو هېڅ درک نه لګي. نو دعا وکړئ چې الله تعالی په ډېر خوشحالۍ سره خپلې مدرسې ته خپلو بچو له راولي او دې مدرسې دا ضروریات پې الله تعالی پوره کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب